مینوال هانټینګ دی یو هانټینګ تر ټول دی مطلب ټول زمونږ یوز کول چې د په ذریعه موږ هانټینګ وکړو او مینوال هانټینګ موږ وکړو. اوس په دې دواړو کې بهتر کوم یو دی؟ لکه فار ایگزامپل مینوال هانټینګ هم کیږي او هانټینګ ټول په ذریعه هم کیږي. زما خپل پرسنلی دا دغه دی چې زموږ سره هانټینګ کوم یو بهتر دی؟ مینوال هانټینګ بهتر دی، ځکه چې مینوال هانټینګ موږ د ټیک ټاک شاپ په ډیشبورډ کې کوو او چې ټیک ټاک شاپ موږ ته خپل وی چې دا پروډکټ دی. ځکه چې یو انسان فار ایگزامپل زما یو دکان دی شاپ دی، په هغه شاپ کې زه سامان خرڅوم، نو ما ته په خپل پته لګي کنه چې دا شیز ډیر خرڅيږي دا شیز کم خرڅيږي. نو سیم چې ټیک ټاک شاپ ته په خپل وی چې دا پروډکټ ډیر خرڅيږي دا پروډکټ کم خرڅيږي. نو مینوال هانټینګ موږ ډایرکټ په ټیک ټاک شاپ چې کوم ډیشبورډ دی اته کې کوي شو او ټولز چې کوم دي نو ټولز بیا بهر ټولز دی هغه باندې موږ کولی شو. په هر حال به موږ مینوال هانټینګ زده کوو. صحیح ده، موږ مینوال هانټینګ وایي تاسو ته مو وایي چې موږ سره د ټولز په نسبت مینوال هانټینګ چې کوم دی دا بهتر دی، ځکه ټیک ټاک شاپ ما ته خپل وی چې دا پروډکټ ډیر سیل کیږي. اوس کله چې تاسو ټیک ټاک شاپ اوپن ګوره دلته کې چې کله موږ پروډکټ هانټینګ کوو او د ټیک ټاک شاپ په ډیشبورډ کې کوو نو تاسو تاسو بس تر راشه پروډکټ سټیپ ته راشه، پروډکټ سټیپ کې کوم ځای ته راشه؟ پروډکټ اپورچونټی ته راشه. اوس پروډکټ اپورچونټی ته تاسو راشه دلته تاسو ته ټاپ سرچز کیورډ بیا دلته کې ټرندینګ هاشټیګ دی، پاپولر سب کیټګریز دی، پاپولر پروډکټس دی، ټول تقریبا یو سیم راځي. او مین زموږ دا سری لپ پلمپینګ بوستر ګلوس دا یو پروډکټ دی. دلته دا ټیک ټاک شاپ په خپل وی چې دا پروډکټ سره بده کې ټیک ټاک شاپ دا خپل وی چې دا پروډکټ چې کوم دی د ټوټل سرچ والیم څومره دی، څومره خلک سرچ کوي 15000 او یو سل او شپږ سولې دا نفر سرچ کوي او سونه دا سیم پروډکټ څومره خرڅيږي 165 دی. صحیح ده، نو د دې نه موږ د پروډکټس آیډیا جنریټ کولی چې دا لپ پلمبینګ بوستر ګلوس چې کوم دی د دې سره دا ټرندینګ سرچ دی. مطلب ټیک ټاک شاپ ته خپل وی چې دا ټیک ټاک تاسو ته پته ده دا چې کوم دی یو سوشل پلیټ فارم دی، لکه د امیزون په شان یو مارکیټ پلیس نه دی، سوشل پلیټ فارم دی. په دې کې مختلف سيزونه خلک سرچ کوي، کیورډ سرچ کوي، سو ویډیوز ګوري، اتوماتیک ته ویډیو راشي. دې ته موږ څه وایو؟ انسټنٹ بیس پرچیسینګ دی کنه. انسټنٹ بیس پرچیسینګ دا دی اوس فار ایگزامپل په امیزون باندې سو پرچیسینګ کینو هغه د امیزون ویب سټ ته لاړ شي، کوم سیس چې هغه اخلي نو هغه د مخ کې نه په ذهن کې وي چې زه دا سیس اخلم. فار ایگزامپل یو انسان دی هغه چې زه موس اخلم نو هغه امیزون ته لاړ شي هلته موس سرچ کوي او هغه واخلي پرچیز کوي. مختلف موسونو ته شو شي د چا یو ریټي د چا بل ریټي بیا هغه ځان ته پرچیز کوي. په ټیک ټاک شاپ کې دا سیستم نشته. ټیک ټاک شاپ کې یو کسٹمر چې کوم دی یا یو نفر چې کوم دی هغه سکرولینګ کوي، ویډیوز ګوري هغه ته ډایرکټ یو ویډیو مخې ته راغله چې په هغه کې کم پروډکټ دی، فار ایگزامپل دا پروډکټ دی یا ماوس دی هر څه چې دی د یو ماوس ویډیو ته مخې راغله او هغه لاندې د هغې سره لینک ایډ شوی د ماوس چې دې ځای نه دا ماوس ته پرچیز کولی شي. نو دې ته موږ څه وایو؟ انسټنټ پرچیسینګ. انسټنټ پرچیسینګ دا وي چې بس هغه ویډیو وکتل او د هغه سیس خوښ هغه ډایرکټ په لینک باندې کلیک کړي او ډایرکټ هغه شاپ ته راشي او شاپ نه پرچیسینګ وکړي. په هغې کې هغه دا نه ګوري چې د پرایس سیوا دی، د پرایس کم دی، د پرایس ځکه چې هغه ته سیم ډایرکټ هغه یو پروډکټ شو شي سنگل پروډکټ هغه ډایرکټ د لینک په تھرو باندې څه ته راشي ډایرکټ شاپ ته راشي. دلته زموږ سره څه دي په دې کې اوس تاسو به ګورئ چې داسې پروډکټ وي چې د هغې سرچ والیم ښه وي او کمپټیشن په هغې کې څه وي کم وي. اوس فار ایگزامپل که دا پروډکټ تاسو وګورئ موروکن وومن بلش دی، دا اوس پته نه لګي چې څه کاسمیټکس کې یو پروډکټ وي که نه، نو د دې سرچ والیم څومره دی 5000 دی او کمپټیشن پکې څومره دی 3. دا پروډکټ مطلب صرف 3 سیلران سیل کوي، 3 داسې پروډکټ سیل کېږي په ټیک ټاک شاپ باندې او سرچ والیم یې څه دی 5000 دی. دلته اوس موږ لاړ شو لاندې د دې څه دی 2 دی، مطلب دا پروډکټ صرف 2 سیل کېږي او د دې کمپټیشن به لو دی، لو کمپټیشن. دلته تاسو ټیک ټاک شاپ شو کېږي کمپټیشن یې لو دی او 5000 سرچ والیم دی. مطلب خلک دا کیورډ چې کوم دی دا پروډکټ چې کوم دی څونه خلک سرچ کوي 5000 او پروډکټ په ټیک ټاک شاپ باندې ټوټل څومره دي؟ دا 2 پروډکټ دي. اوس فار ایگزامپل دریم سره تا لانچ کړ سیم فار ایگزامپل خبره کوو چې دا پروډکټ دی او 5000 کسانې سرچ کوي او صرف 2 پروډکټ اویلیبل دي. سیم داسې پروډکټ تا لانچ کړ تا دې خرڅه او ستا کوالټي هم د دوی نه ښه ده او پرایس هم د دوی نه ښه دی، ځکه چې په دې کې تاسو ته مې په ټیک ټاک شاپ باندې موږ زیاتره چینیز پروډکټ خرڅوو نو چینیز پروډکټو پرایس سي هغه ټوټل لو وي کم وي. نو د دې کې ډایرکټ سیلز تاسو سٹارټ کیږي ځکه چې سرچ والیم یې ښه دی او کمپټیشن پکې څه دی 1 دی. داسې اوس موږ راشو نور به وګورو دا 0 دی. دا چې کوم دی بلیک سمر فرایډے لپ گلوس دی دا خلک سرچ کوي خو په دې باندې یو پروډکټ هم په ټیک ټاک شاپ کې اویلیبل نه دی، نشته 0 پروډکټس دي. دا کیورډ خلک سرچ کوي دا لپسټک دی زنانو لپسټکس دی دا خلک سرچ کوي څومره خلک 5000 سیم پروډکټ څه دی 0 دی نشته دی ټیک ټاک شاپ باندې دا پروډکټ چا نه دی لیست کړی. نو سیم دلته نه تاسو څه غوښتلی شئ آیډیا غوښتلی شئ چې کم پروډکټ زه خرڅول غواړم
په دې کې دا زیاتره په ټیک ټاک شاپ باندې زیاتره چې کوم دی بیوټي کټګوري چلیږي، گیجټ هم چلیږي خو بیوټي زیاتره چلیږي. دا چې کوم پروډکټ موږ کولو کړی فار ایگزامپل دا موږ چې کوو صحیح ده. دې دا چې څه شو دا ته دوی خپل یو آی ډي ورکړی دا د دې پروډکټ نیم شو صحیح ده. دا د پروډکټ نیم شو فار ایگزامپل دا زه کاپی کوم او دلته دا ګوګل کې سرچ کوم. دا ډایرکټ ما د ټیک ټاک شاپ په ټاپ باندې شو چې دا پروډکټ په ټیک ټاک شاپ باندې دا خلک څه کوي سرچز کوي. او سیم دا پروډکټ تاسو ته په ایبی باندې ملاويږي. دا د ایبی نه تاسو دا څه کولی شئ، د ایبی نه تاسو دا ډایرکټ ډراپ شپینګ هم کولی شئ. فار ایگزامپل دا پروډکټ په ایبی باندې خرڅیږي، تاسو دا د ایبی نه په ټیک ټاک شاپ باندې لیست کړئ. څنګه تاسو ته ما ویلي تاسو د امیزون هم ډراپ شپینګ کولی شئ، ایبی هم کولی شئ. هر یو چې مارکیټ پلیس تاسو نه دا کولی شئ. اوس د دې پروډکټ تاسو دلته کې فار ایگزامپل په ګوګل کې سرچ کړئ، ګوګل کې تاسو دا پروډکټ په هر ځای کې میلاو شو. اوس کو تاسو سیم داسې پروډکټ دا غنه پرچیز کوئ د علی بابا نه یا چینیز پروډکټ خرڅوئ، نو سیم تاسو د لپسټیک په شان سیم لپسټیک تاسو علی بابا نه سورس کولی شئ، دغه نه سورس کولی شئ، ټیمونه کوم تاسو ته ما سورس یاد کړو. اوس په دې کې موږ ورو خپل چې کوم زموږ د ډیشبورډ نه دا کولی شو لږ نورم بهتر دی کې بخیر وکړو. د لږ اوس کټګوري موږ سرچ فار ایگزامپل د چې بیوټي کټګوري کې نه خرڅوم، زه داسې کټګوري کې پروډکټ سیل کوم چې هغه کټګوري سوي چې هغه کې ماته چینیز پروډکټ ډېر ملاويږي. لکه دا کچن شو، ہوم سپلای شو، بیوټي دي شو، د کې تاسو کوم یو کټګوري ځان لپاره بیا سلیکټ کوئ. زه به ہوم سپلای سلیکټ کوم. زه ګورم چې په ہوم سپلای کې ما سره دغه شته کنه اپورچونټی شته کنه په ټیک ټاک شاپ کې. دا سیم تاسو د دې کټګوري ځان ته چینج کولی شئ صحیح ده. دا اوس څه دی وال ماونټ دی. وال ماونټ چې کوم دی د دې سرچ والی هم 5000 دی، خو د دې باندې پروډکټس ډېری دي 297 297 داسې به راشو. دې کې داسې پروډکټ وګورو چې راغی پروډکټ کمی. دا اوس د سپیډرمین کسټیوم دی، مطلب سپیډرمین چې کوم دغه دی دا اوس موږ ته ایزیلی د چاینا نه ملاویږي، ټیمونه هم میلاو شي او چاینا نه هم میلاو شي. ګوره حضرت اوس فار ایگزامپل علی بابا تاسو کو فار ایگزامپل وایټ لیبل کوئ چینیز پروډکټ سیل کوئ، نو تاسو بیا تاسو ته ما ویلي سورسینګ به علی بابا او ټیمو دی نه کوئ. او کنه تاسو ډراپ شپینګ کوئ نو سیم دا پروډکټ تاسو بیا د امیزون باندې هم کتلی شئ، په ایبی باندې هم کتلی شئ. چې کوم مارکیټ نه تاسو ډراپ شپینګ کول غواړئ په باندې تاسو بیا سرچ کولی شئ. په ون ټیک ټاک کې صرف 3 کسان دا پروډکټ خرڅوي. دا کوم چې دا پروډکټ دی سپایډرمین بوکیټ ریبن روز دی، او دلته کې خرڅول والے صرف په ون ټیک ټاک شاپ کې 3 دي. د کمپټیشن په دې کې کم دی کنه زموږ سره په دې کې مس کم دی 2 دي. تاسو داسې کټګوري ټارګټ کوئ چې پای کې تاسو چینیز پروډکټ سیل کولی شئ. لکه اوس دا هوم چې کوم کټګوري دا پروډکټ دی نو دا اوس چاینا نه تاسو ته ایزیلی ملاویږي. تاسو داسې ګورئ چې تاسو داسې پروډکټ پاینټ کړئ چې هغه چاینا اوس کې دا تاسو وګورئ نو دا یو برانډډ پروډکټ دی، نو دا به تاسو به برانډ نه اخلئ یا به تاسو بیا د باندې ډراپ شپینګ کوئ. تاسو به خیال کوئ چې هغه پروډکټ کسي چې چاینا نه به تاسو ته سورسینګ ایزی وي صحیح ده. پر په دې کې اوس موږ دا کې هوم سپلای کې زیاتره پروډکټ چې کوم دي دا چاینیز دي. دا اوس وګوره دا پروډکټ څومره خلک سرچ کوي. نو دې ځای تاسو صرف جست ایډیا غوښتلی شئ چې یاره زه دا کوم پروډکټ دی تاسو ته ټیک ټاک شاپ والا پخپله وي چې یاره دې پروډکټ کمپټیشن کم دی، دا اوس لو کمپټیشن دی صحیح شو. دا د پروډکټ نیم دی. بیا سورسینګ تاسو باندې ډیپینډ دی، که سورسینګ تاسو ډراپ شپینګ کوئ نو د دې سورس په ځان له بیا په امیزون کې یا په ایبی باندې ګورئ چې ډراپ شپینګ ایزی وي. او کنه وایټ لیبل کوئ تاسو بیا د چاینا نه دا پروډکټ اخلئ. دا چې دا د پروډکټ نیم شو او دا چې کوم دی د پروډکټ تصویران د دې شو کړي دي کنه. کمپټیشن پکې لو دی او سرچ والی مې سره دا سیوا دی، مطلب زیات خلک پرچیز کوي. پرچیسینګ والا ډیر دي خلک سرچ کوي په ټیک ټاک شاپ باندې دا پروډکټ واخلي او خرڅول والے هم نشته صحیح شه. دې ځای نه تاسو مې ایډیا غوښتلی شئ څنګه تاسو ته مو تاسو به داسې دا کوئ چې تاسو دلته کټګوري هغه سلیکټ کوئ. لکه تاسو اوس په بیوټي کټګوري وګورئ په بیوټي کټګوري کې تاسو ته چینیز پروډکټ نه میلاویږي، مطلب پای کې به ټول برانډډ وي. نو برانډډ هو بیا هغه برانډ نه اجازه اخلي سیم د امیزون په شان دي قصه نه جوړیږي. تاسو به داسې کټګوري ټارګټ کوئ چې په هغه کې سي چینیز پروډکټ تاسو ته زیات میلاویږي، ځکه چې موږ خو د چاینا نه ډایرکټ سورس کوو، چاینا پروډکټ خرڅوو. نه موږ ته برانډ اپروول ضرورت شته، نه موږ ته د برانډ رجسټر کېدو ضرورت شته، نه موږ ته ډسټریبیوټر کانټیکټ ضرورت شته. تاسو به دغه طریقه کوئ صحیح ده. نو یو موږ د دې ځای نه پروډکټ ځان له پاینټ کولی شو کوم چې تاسو ته دا طریقه وښوله. په دې کې تاسو دلته دغه چینج کولی شئ. اوس که تاسو وایئ چې یاره برانډډ پروډکټ زه سرچ کوم نو برانډډ هم تاسو دلته سرچ کولی شئ. هلته کې ټرینډینګ هیشټیګ دي، کوم هیشټیګ چې خلک په ټیک ټاک شاپ باندې یوز کوي صحیح ده. خو دا څیزونه دا دي چې دا به تاسو کنفیوز کړي. دې څیزونو ته دونه دي تاسو سیم دا یې میک اپ ټول گفت دی، میک اپ ټول گفت دا اوس فار ایگزامپل ته کافي کې دې سره 8000 سرچ والی مې دی. 8000 خلک سرچ کوي په ټیک ټاک شاپ باندې چې دا پروډکټ واخلي او خرڅول والا څوک دی صرف یو دی، یو کس خرڅوي او 8000 خلک داخلي مطلب سرچ کوي په ټیک ټاک شاپ باندې. دلته تاسو ته ایډیا کې دي چې بیا سیم دا کم پروډکټ تاسو داسې ریسرچ وکړئ کوم پروډکټ تاسو ته ښه ښکاري چې دا پروډکټ زه سیل کوم
هغه پروډکټ په تاسو ځان له بچی نه مارکیټ کې وګورئ او هلته نه به واخلئ. تاسو 10 یونټ اخلئ، 20 یونټ اخلئ، څومره تاسو مرضي وي تاسو اخیستلی شئ. دویمه طریقه زموږ سره د پروډکټ هانټینګ څه ده؟ زیاتره خلک خو دا دغه یوز کوي، تاسو ته مې وایي چې ټولز یوز کوي که نه، څوک ټول یوز کوي، څوک ترې مینوال هانټینګ نه کار اخلي. خو په مینوال کې بیا زموږ سره دوه طریقې دي. تاسو ته ما یو دغه طریقه وویله. دویمه طریقه زموږ سره په کوم ځای کې ده؟ دلته چې تاسو کله دې سایډ ته راشئ، یو خو د پروډکټس نه شوله، دلته بله زموږ سره د انالیټکس نه ده. لاندې انالیټکس تاسو ته شو کېږي که نه؟ انالیټکس ته راللې په انالیټکس کې دا زموږ سره پروډکټ کارت دی. صحیح ده، پروډکټ کارت ته به زه راشم. تاسو ته ما څنګه ووایي چې ګوره ټول نه بهترین ایډیا تاسو ته څوک درکولی شي؟ ټیک ټاک شاپ والا په خپله درکولی شي، ځکه چې د دوی خپل پلیټ فارم دی، نو دوی ته بهتر پړه چې یاره دا پروډکټ دی ډېر خرڅېږي، دا پروډکټ کم خرڅېږي، دا پروډکټ لږ سیلران سیل کړي، دا پروډکټ ډېر سیلران سیل کړي. نو دوی ته ټول نه بهترین ایډیا تاسو چې دې ځای نه ایډیا اخلئ، تاسو ته یو ټول هم بیا یوز کول ته ضرورت نشته. صحیح ده. ګوره دا پروډکټ تاسو وګورئ، دې ته وګوره اپرچونټي سکور به دې کې داسې کې باټم لیش مسکارا. مسکارا اوس ته وي، مسکارې ته موږ په پښتو کې رانجه وایو، موږ دا کوم رانجه یوز کوو. صحیح ده. نو په ټیک ټاک شاپ کې مسکارا اوس په ټاپ باندې خرڅېږي. دلته دې ته وګوره 100% په دې کې اپرچونټي ده تاسو ته چې تاسو پروډکټ په اسانه باندې څه شي رینک شي او خرڅ پشي. 100% اپرچونټي ده. او سرچ والی مې څومره دی؟ 60 کې، مطلب 80,000 خلک چې کوم دی په ټیک ټاک شاپ باندې دا مسکارا سرچ کوي. اوس فار ایگزامپل تاسو داسې یو مسکارا لانچ کړله چې دلته خو دا خلکو کیم سره ورکړي دي. فار ایگزامپل دا کورین چې څومره مسکاري دي، کورین بیوټي نن سبا ډېره مشهوره ده په ټیک ټاک شاپ باندې، په امیزون باندې. کورین چې بیوټي څومره پروډکټس دي نو هغه زیات تر چلیږي. تاسو ځان له چې مسکارا کې تاسو د ټیک ټاک شاپ والا به خپله وي چې یاره مین سیز اوس په دې کې پروډکټ کم دی، دا څه شی باټم لیش مسکارا کیم کې، دا کورین کیم کې دا کورین یو برانډ به وي یا به څه وي که نه. دلته مین پروډکټ زموږ سره څه شی مسکارا شوله. تاسو ته ټیک ټاک شاپ په خپله وي چې په مسکارا کې تاسو ته 100% اپرچونټي ده. که تاسو چېرې مسکارا خرڅوئ، ګوره مسکارا دلته به تاسو ته زه اوس وښیم. ګوره تاسو ټول به یې پېژنئ هم. مسکارا دا بیوټي لپاره یوز کېږي که نه. دا سیزونه دي ټول، دا اوس دا ټولې مسکارې دي، مطلب دې کې مختلف بیا کلرونه دي. نو چې دا سیز تاسو اوس په چاینا نه هم ځان نه پرچیز کولی شئ، ډایرکټ د یو برانډ نه هم اخیستی شئ، د یو ډسټریبیوټر نه هم اخیستی شئ، د هولسیلر نه. خو هغه بیا تاسو په لیسټینګ کې ایز نو برانډ راکوئ. او بس تاسو ته به انشاءالله چې کله لیسټینګ ته موږ لاړ شو، تاسو زه بیا وښیم تاسو به نو برانډ لیسټینګ څنګه کوئ او برانډ لیسټینګ به څنګه کوئ. دلته اوس موږ پروډکټ فایندینګ دی. نو پروډکټ فایندینګ تاسو ته ما سمپل طریقه دغه ده د پروډکټ فایندینګ چې تاسو د ټیک ټاک شاپ خپل چې کوم دا ډیشبورډ دی، دې ځای نه تاسو ایډیا ځان لپاره اخلئ. صحیح ده. دا خبره زموږ تقریبا کړې مو. دلته اوس دی شاور جیل دی، مطلب شاور جیل چې کوم دی نو دې کې تاسو ټیک ټاک شاپ په خپله وي چې په دې کې څونه اپرچونټي ده. په دې کې 92% تاسو ته اپرچونټي تاسو پروډکټ څه شي رینک شي. او 55,000 خلک داسې کوي د میاشتې سرچ کوي په ټیک ټاک باندې، ټیک ټاک شاپ باندې دا خلک سرچ کوي شاور جیل. او شاور جیل دا هم سیم یو پروډکټ دی. نو دا هم تاسو مطلب شاور جیل هم تاسو لانچ کولی شئ. په دې کې دا اپرچونټي سکور دی دلته کې چې کوم دی اویلیبل پروډکټ 0 دی، مطلب دا پروډکټ 0 کسان خرڅي. شاور جیل خلک سرچ کوي ډېر، 55,000 خلک سرچ کوي او خرڅول والا نشته دی، 0 دی. صحیح ده. نو سیم تاسو دې دې ځای نه تاسو ایډیا اخیستی شئ. په دې کې دونه خاص نشته. تاسو ته ما ویلي د امیزون په شان د پروډکټ هانټینګ د دې نشته دی چې تاسو هسې یو پروډکټ لانچ کو او په هغې باندې یو یا دوه انفلوئنسرز خایر کړل، نو بیوټي کټګري پروډکټ خو زیاتره چلیږي. او فار ایگزامپل که تاسو ہوم پروډکټ هم لانچ کړه، هر یو پروډکټ چې تاسو په ټیک ټاک شاپ باندې خرڅوئ نو خرڅېږي، ځکه چې یو مارکیټ نوی دی، کمپټیشن پکې نشته. دویم د دوی چې کوم فری اډورټایزمنټ دی نو هغه ډېر بهترین دی. چې کله بیا موږ دې کلاسونو ته لاړ شو، دا کوم چې تاسو ته ما دغه کړی دا دی دا اوپن کولیبریشن دی او ټارګټ کولیبریشن دی. دا یو فری قسم اډورټایزمنټ دی. فری کې بس تاسو اډورټایزمنټ کېږي، تاسو پروډکټ په خپله اډورټایز کېږي فری کې. مطلب تاسو په ټیک ټاک باندې چې کوم انفلوئنسرز دي هغوی بس تاسو پروډکټ مخې ته خلکو ته پروموټ کړي، نو هغې سره سیل راځي. نو مین مطلب دا چې په ټیک ټاک شاپ باندې که تاسو هر ټایپ پروډکټ لانچ کړئ هغه به سیل کېږي، دا مشکل نه دی. او بهتره خبر دی چې دې ځای نه سړی ځان ته ایډیا واخلي که نه، ځکه چې خلک سرچ کړي چې ته سیم ښه پروډکټ لانچ کړې. څنګه تاسو ته مه وایي مسکارا شوله دا هم ښه پروډکټ دی، شاور جیل شوله دا هم ښه پروډکټ دی. اوس دا به تاسو پاینټ کوئ څنګه، نو سیم تاسو ته مه وایي دا مسکاري دي. ډراپ شپینګ کوئ تاسو د امیزون نه لیسټ کولی شئ، او که ډراپ شپینګ نه کوئ نو چې په ګوګل کې تاسو سرچ کړئ نو ګوګل کې به تاسو ته فار ایگزامپل زه دا شاور جیل سرچ کوم ګوګل کې، دا اوس چې کوم دی دا خو ما ته پاکستان شو کېږي ځکه چې زما لوکیشن پاکستان دی. یو ایس اے ما سره یو ایس اے ورکړم. دا اوس په یو ایس اے کې مختلف برانډ موږ ما ته کولی شو. صحیح ده.
دا هم چې کوم دی دا اوس خیر باډي واش دی، دا شاور جیل دی په امیزون کې، د ډو کمپنۍ والے دي. نو سیم تاسو داسې موثر شي، او د چین هم تاسو ډایرکټ مسکارم سورس کولی شئ، او دا شاور جیل هم سورس کولی شئ. نو سیم د دې ځای نه تاسو صرف جست ایډیا اخلئ، ټیک ده. دې ځای نه تاسو ځان ته ایډیا اخلئ چې زه یو پروډکټ سیل کوم، نو د هغې ټیک ټاک شاپ باندې څه ټرینډ پېشته دی نشته دی. اوس دلته تاسو ته مو وایي 80,000 خلک سرچ کړي او خرڅولو والا زیرو دی. نو سمپل دا چې کوم دی زموږ سره ټیک ټاک اپرچونټي چې کوم ده دا مختلف تاسو ټول ایکسپلور کولی شئ. لاندې پسې راشئ، دا اوس شي بلش پلیټ دا هم څه پروډکټ دی، صحیح ده. دلته دا اوس پرفیوم څوک سرچ کړي، پرفیوم دی 18,000 خلک سرچ کړي او زیرو سیلران دی پې. دا زیرو سیلران په زیاتو کې ولې ښي؟ تاسو ته مو وایي چې په ټیک ټاک شاپ کې کمپټیشن نشته، ډېر زیات کم دی. لکه اوس په سیلران پکې دومره نشته، سیلران ډېر زیات کم دي، نو په دې کې کمپټیشن نشته دی. دلته اوس موږ ټرینډینګ وګورو، ټرینډینګ کم پروډکټس دي، دا مختلف تاسو دلته ایکسپلور کولی شئ. دا پروډکټ اوس ټرینډینګ کې دي، صحیح ده. دا کوم چې دلته شو کېږي ایول ګوډز دی، 92 دی، انګیجمنٹ کنټینټ دی. اوس که تاسو ته بیا دا ټول تاسو بیا خپله ایکسپلور کولی شئ، او مین کار زموږ څه سره دی؟ د کیورډ چې کوم رینکینګ دی بس د دې سره دی. دې کې پروډکټ کارت تاسو راشئ، دلته نه تاسو ځان ته ایډیا اخیستی شئ.